یا څومره ساليده ته دراو دیو یو خمد ته تیرې جوموم ویلو سم درته وې دا روزہ د پښمنی لګ مېرباني کاوه په وخماندې پښمنی باندې وې ډېر خلک کی چيری بانک سره او بسکی ماته روجم د جوموم ویلو بانک په سبق ویلې کیږي د سبا د خاتونه پس بانک ویلې کیږي نو د سبا د خاتونه پس چې دی وبوس کلي نو روجې دلاله बर्बादه ده و سونه صبانه خشې لګېدل په جمعهټونو کې ځای پدې یو یو نقشہ د ان سره کور کېدی یا دروازې په جمعهټ کې ګورې خپل ته معلومه وي د دې مطابق فیصله وکړه دویم دادی ډیر خلک دات په اسکی پروژه کې لمبل پروژه ماته کې کنا په لمبل پروژه نماتېږي پسوک لانبي د غریبته کې دي یا مثلا وجود ته تکلیف ته او د اولانبي یا د بل ضرورت او جنې لانبي است نوڅنده راځي سر دومره فقها او جزيله کلي دا ک یو سړی د تند او د ختمولو د لپاره په بو کې غټي وای وای نو مکروه دي پریږی د چي لګه یو پټي تند دی چې ثواب دې زیات شي ان دا تنزیه مکروه دي نو کوم نقصان پر اوجه ته نه رسي به هر کیف اوجه په نه خرابي کې یو سړی لام دي یو سړی سر غول کی پدې مروز نه خرابيږي اگر چې بازي سړی سر غول کی نو پدې حلق کې د هغه غړواله غو... محسوسي یا پسترګو کې رانجوا چي نو په دې حال کې اټک دي اده سناری کې او خراش کې روغ دي نو په هغه کې درنجو غاثر راځي په دې روجه تا فرق نه راځي خا سر غړول وباندي یا پسترګو کې دارو واچي یا پسترګو کې رانجوا چي دې باندې روجه تا هیڅ قسمه فرق نه راځي کپایه را چا څو خړل روجه په خرابيږي او کچا خړل پيېرا چا خړل نو تبو ته یاده کبنه یاده نو فقه هاوي او که سړی مضبوط او تیار ده یاد کا یلکه روژ دی او که سړی کمزور بوډاو یا يا بيمار او یا د صحت نا کمزورې دی می یاد او وتا خداه ول روزي ور کوي پرېګد چې اخري په ير نه خرابي او که په غلطه باندې ته رو جماعت شوا غلطه او ير کې فرق دی ير کې د زلینه روجه یری او په غلطه کې په خطا کې وتا یادې لکه مثلا سړی په اوسلخانه کې لاندې او دا بوډی خو له ته مخه مخ شوا روژه یاد ده او غلطی سره خلی ته پقسنا په خطا او په غلطی هغه او په خل حلق تلاري نو پديرو جماعت شوخ خو سره په یو روزه بنیسی کفاره پینسته دا کذا قصدنده کار نه وکړي وه کذا چاو بلاळी نو پديرو جنماتيږي که اوس لري پودا کې وباتې نو خرابيږي خوکه بردي راخ کړي او دا تیرې شوې نو روزه لاله बर्बाद شو که اوس لري غا خو باسي پر روزه کې پرونمان چاته پوسکلو پٹیلا فنځ کوم نو پغاخو کو روزانه خرابي خير دي او احتیاط ديو کې اغه انجکشن کوي نو په دې روزي تا فرق نه پريولې احتیاط ديو کې احتیاط دا چې اغه دارو يا وينه تیر نشي کاغه دارو يا تیر شو نو روزي ماته شو يا اغه وينه کې غاغ نه روزي اغه تیر شو نو به روزي ماتيږي نو احتیاط ديو کې نور په نفس غاغ او خل روزا نه ماتيږي کدي اوسليږي تیر شو بلال روان دي چا خشاك بلکړې دی لوګي غي به په اختیار تیر شو نو په دې روژې نه ما تي او که قصدنی لوګي راختا لکه سیګریټ نو روژې बर्बादه بل روژې ما تا کړله که یو څلید دوله تیر شو روژې په نه ما تي که یو څلید د مسالې کار کوي او دا غيغه دوله تیر شو یا د دارو درملو کار کوي یو وکیم سپ کیپسولو کې دارو بندي او دا غيغه دوله تیر شو یا یو خذدا او پچج باندېغه داني پاکای او داغي دوله ته رشوا غیر اختیاري په دې روجه ته نقصان نه رسي خو يره احتیاط ته کوي په روجه کې د دې سيزونو نه آزاد ساتي انجکشن باندې روجه نه ماتيږي کدا مټ ته او کدا رګ دے او کډريب ولې نه دي دا علماء فتره مفتشبيته رحمه الله عليه د ډير او ډاکترانو نه او د علماء کومې ټیکې نو له پاګه کې فیصله کړې ده ولانا شریف لیتا نوی سه بم مفتشپی سپتور دا فیصله کرے دا نو پینجیکشن باندې دارک او یو انجیکشن کدملا دی تیر کی وای دملا پدی تیر کی اغه نیخ پنیغه مازغو ترسی نو پاغی رو جماعتی یا کسر د چا سوري او داروی پکې واچلو مازغو ترسی دل بیا په رو جماعتی یا خېټره چا سوري او داروی پکې واچلو خېټه ته یا مهدی ترسی دل روجه په ماتیگی نور ک یو سلی وجود غړکی او هغه وروالې دنه یادور ماشین کې او دغه یخوالی رطوبت وجود ته دنه مورغه په دې پروژې کې فرق ناراضه کده یو سړي په غاغ کې غوښه ان خطر او پږه به هغه روخه درا جوړا کلو تیرګ نو کدا د چاڼي برابر و د چاڼي یاداګینه زیاته و نو پروژه خرابيږي او کدا چالې د چاڼي نه وړاوه نو لګوا به پروژه نه خرابيږي او کبالي روخ ک باره روستو به تی رکلا نو که لګی کډی رژه خراب شوه یا اوسلیغه خله وی نشوه او لا لې تیره شوي دې دې زر نو رلاړي توکي که چرته دا وینه د لاړو برابر وا یا وینه په لاړو غالب وا نو بیا رژه ماته شوه او کلاړه په غالب و د وینې رنگ په کمو نو بیا رژه نه ماتيږي په اولټو رژه ماتيږي کې نه ماتيږي نو دې کلیه تفصيل د علماو پکې لوی اختلاف هم دی او چکه مرجح قول دی هغه درته و ام اسان غوندي کچرته چا قصدن الټیوکلي متعلق ګتووالو الټیوکلي او پډک خولي قصدن الټیو کی او پډک خلو په دې روزه خرابي کی ماتي او ک قصدنی به اختیار ولا الټیر علی بیمار دے غریب یا زنانه بعض وخت الټیکای یا نارینه دی الټیو والا راله به اختیار قصدن نا په غیر روزه نه مزدی کله کی کړی او قصدا باندې ال ماتيږي چې پډک خولي کپډک خولنی او لګي وي بیا پرو جنا ماتي اه او چرتهستا خولې لا غت راخي او براله زیری توکا کو کو واپس دې تیرې کر روزې رځنه برباده کله لاله که یو سړی پخولي کې جامه کې او تیرې کې روزې ته نقصان نه رسې باه سړی او دسو کې او خلنا خل او لا لتوکی او بیا په خلکه سمامولی معموله غاسر غندې پاتی نو بعد میلیډریتیری په خپل باندې بیا جابوچای نه په خپل جابوچاو خیر دغه غاسرات تیر شي په غو نقصان درسی بوزا بره راخ کل خو خنه دی قبیح کار دی او که یو صلی بوزا بره راخلا او دا غندې تیر شو نو په دې روجه ته نقصان درسی یا مثلا یو یو خزله اغتر كاریسه کی نو لا مال کی چې کاوندې سخت طبيعت ده نو خیر ترکاری سکلی شي خو تیری بنه توکي به روزي ته په نقصان رسي او کاوندې سخت طبيعت نه ده نو ځان دې ساتي ترکاری دې نسكي خود مال کې کمی زیاتې دي له کومې ورواچه وکنه ما خام به پور کې دا کم علاج کوي او دا زیاتې علاج نه کوي دا یو څو مسائل مې ماښه مريته نه نه ود غیر اختیاري تیر شو یا مچته مريته در ټوپ له غیر اختیاري تیر شو نو په دې پر اوږه کې فرق ناراضي دا بازی مسائل زموږه ذهن کې او چې کم زمون پره وطن کې مروږ مسائل یو ځان ځوان زلمي سالینا جوړه دي دی بس کوي دې دې مسلمان ډاکټر ترویج کوي هغه مسلمان ډاکټر چې ګوره پخپل روجي نسی هغه ته دې روجو کوي که هغه ورته وي چې ساده دا بيماري داسې سا ده دا چې يا تمره او يا زیاتیږي روجا مانیسا بیا دینه نيسي هو د ځوان زلمي کې روجا وننيسي په فدیه کارن کېږي دی چې جوړ شو د روجي به بیا نيسي او که پکې مړ شو نو خلاص را خبره که لاسره جوړ شو د نيني وله دا غلسره روجو به پوري دي او که بالکل نه جوړ نشو په دې بيمارۍ کې مړ شه سم نشتہ او بوډا سړی کوم روجو نني وله نو په بُداس لري فدیه شته او په د یوی روجي فدیه ورګي د یوی روجي فدیه سمرا د یو سر سایه په کم 2 کلو کلو اوړه یا دغه قیمت په کم 2 کلو اوړه یا دغه قیمت دا د یوی روجي فدیه ده هغه ورکه چا د سار نه روجي نیولید او قصدن ما تکلوې خوړه یا قصدن به بی بي تورنځ دیشو یا قصدن وبوسکلې نو دغه بیاش په تر روجي کفاره ده دغه هم نيسي او شپتر روجي بنیسی ابیاگران خبره نو دا دروجو متعلق څه باز مسایل او درته می ذکر کړل کوشش کوي چې پروجا کې الله راضي کېږي د برکت می اچتا عبادت پکيو کې تلاوت پکيو کې ختمو نه پکيو کې ذکر پکيو کې درود شریف پکې وای او د غیبتونو د سیسون نه پکې ځان ساته